أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پمورها 11/5/2020 باندې ماسخوتن په نهنی می بجی په تحصیل هډ کوارټر اسپیټال گنجی کې طارق خان تا مازلی ولد ممتاز سیک نا جلالا د ریپورټو کو چیرا ز او حبیب الله ولد سعد الله سیک نا جلالا او دای سره کوم دینو مسعود چاو محب الله ویمونګه د اجری نروتو د ماسخوتن موز د پارتلو جمعتا چلاره ترور رسیدل نس د مسجد کاشکار بابا جی سے دغل ترور رسیدو نو یو اکسلای راغه اکسلای ودری ته دغه کی چکم د درې کس ناستو وکیل شاه ولد زبیر وسیم ولد کرام الله او انام الله ولد عبد الواحد شاه دا وی بدی کې ناستو بدی کې د دوه کس با مصلو دی چکم د نو په د کسانو باندې ډزی کړی دی بدی د مازلی او حبیب الله دونه لګیدل دي زخمیانو اسپتال دی وړی دی بیا دا حبیب الله چې کوم دی نو دی بیا دا فائرنګ د وجه دی بیا رستو په حق رسیدلې دی په دې کې د ملزمانو خلاف مقدمه رجسټرډ شو دا چونکې د روجی مبارکه میاشت او 302 مقدمه نو ډی پی او صاحب د دې واقعي سختۍ سره نوټس واغسته د ملزمانو د گرفتاری لپاره او د لای قتل د برامدګۍ لپاره زما په مشرۍ کې په قیوم خان اوډه بلای شیرګړ او سلام خان ایسی چوک شیرګړ په موږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کړو مونږه مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کړو په دې کې په 100 غنټو کې دننه دننه دا درې واړه ملزمان گرفتار شو او دې ملزمانو نه 2 کلاشن کوفي او 2 تماچې برآمد شوي دي دی له باقاعده حراست پولیس واغېستی شو نور چې سوي انشاءالله هغه به بیا تاسو سره شیر کوو چې کوم دغه علیقتل دی هغه الرېډي مونږ دا سیزونه ریکور کړي دی نه به کلیر شي چې دا دي یا بل دي نو هغه به انشاءالله بیا هغه حساب سره تاسو سره هغه څه شیر کړو.